نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وأموال وعشيرتكم وأموال اقترفتموها الآية صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كل من صلى وصام وبعدد كل من قعد وقام وبعدد كل حجر وشجر ومدر ووبر وبعدد نجوم السماء وقطرات المطر. تیری جمعہ خبر وسو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر محبت باندې. دی جمعہ و خبر کو د الله جل جلاله پر محبت باندې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام وايي چې د ایمان خوند باغه وخت وڅکي، د ایمان په خوند باغه وخت پوسي چې الله او د الله رسول تر ګرد دنیا در باندې ګرانی. هغه وخت به ته د ایمان په خوند پوسي. کچیر غیر الله تر الله در باندې ګرانو بیا به د ایمان په خوند نشي پو. د ایمان په خوند باغه وخت پوسي چې الله او د الله رسول تر ګرد دنیا در باندې ګرانی. سړی چې له چا سره محبت کوي له څلور وجې کوي. یا خو هغه جمال لري ډېر ښایسته وي، یا هغه یو کمال لري، یا هغه احسان ښه د سر کړي، یا هغه ستا قریب ورور دی، اکا دی، پلار دی، تربور دی، معینه ده، میړه دی، زوی دی. د څلور وجې سړی له چا سره محبت کوي، د جمال له وجې، د کمال له وجې، د احسان له وجې او د قرابت له وجې. نو راسې وګورو په غیر الله کې جمال ډیر دی که په الله کې جمال ډیر؟ الله ډیر ښایسته دی که د الله نه ما سوا ډیر ښایسته دی؟ ما دې د خدای په ذات قسم وي چې د ټوله کائنات ښایست له جبریل تر انبیاو پورې او د ټولو خصمانانو، د حیوانانو، د انسانانو محبت ښایست سره جمع کړي. د رب کریم ښایست عربها عیسایله نشي جوړېدلی. الله دونه ښایسته دی. نو که د ښایست د وجې چا سره محبت کوي نو خو تر ګردو زیات د ښایست مالک الله دی، نو د الله پاک تر ګردو زیات د محبت وړ. موسی علیه السلام له الله سره عشق و. عاشق سړی دا غواړي چې د معشوق چهره وویني و دې ته ډېر ترسا وي. بیا یې په عشق په مابین کې، په خبرو په مابین کې ورته وویل ربي ارني انظر الیک. تی واره ما ته ځان راښکاره کړه زه تا ته ګورم. الله پاک ورته وویل لن تراني، ته ما نشي لیدلی. د دې دنیا سترګې لا تدرک الابصار و یدرک الابصار واللطیف الخبیر. د دې دنیا سترګې الله نشي لیدلی. یو د رسول الله سترګې وي چې الله یې ولیدي، بل سترګې بیا الله نشي لیدلی. ته ما نشي لیدلی. ولی الله زما ډېر شوق، یو ارماز، یو جلک. الله ورته صحیح ده، بس فیصله ده. هغه غره ته ګوره، پر هغه غره باندې زما چې د زما د نور ما جیوی څه برابروم. که هغه غره زما د نور د ایسه برداشت که بیا به تا ته نه ځان در ښکاره کړم، بیا به ته م وګورې. موسی علیه السلام هغه غره ته کتل، الله اکبر، الله جل جلاله مازې دا وړانګه پر برابره کړه. اورې که نه چې دا مازې دا وړانګه پر برابره کړه، غر زله پټاو سو. الله قرآن کې وایي غر پټاو سو. چې پټاو سو فخر موسی صیقا، موسی علیه السلام راولوېدی، بېهوشه سو.
چې په اوښ کې رالی ول څنګه ول رب کریم واقع زه تا نه سم برداشتولی زه تا نه سم لیدلی هغه غره باندې چې الله جل جلاله تجلی برابره کړه د هغه غره رانجه چې اوس راځي و هغه رانجه ته اسمود وایي هغه د سترګو دپاره بیخي زبردسته یک په یک دوان خو هغه رانجه د اسمود رانجه دلته نسته په پاکستان کې دا ګرد دو نمبري د دوکه ده هغه رانجه عربو کې سته دلته نشي پیدا کېدی مصر کې سته دلته نسته نو موسی علیه السلام بېهوش د الله سبحانه وتعالی دغه سترګې نشي لیدلی د ښایست له وجې الله دونه ښایسته دی نو که سړی د ښایست له وجې چا سره محبت کوي نو سره الله به د محبت وړ څوک یو بل مثال یې درکو د جمعې ورځ به د جمعې ورځ به په جنت کې به الله سبحانه وتعالی اعلان وکړي ویې لکو تی خو زما مېلمانه یې نزلا من غفور رحیم تی خو د غفور رحیم مېلمانه یاست شی خو مو نه دي کم دوی به سره وخاندي الله پاک ګپه را سره کوي بل نو څه شي را کوي انسان ډېر سړی دی خو د شی لیدلی نه دی دی جنت له ولاړ چې د دروازه ته ولاړ پرت 40 کال دی ورته ګوري دا اخر به دروازه خلاصه کړي د غلام د غلام به راکش کړي سړی زو د نن را ننوځه د باندې چشته وای دی چې مازی ورته وګوري په سجده به چې د خیال چې خدای دی هغه به راپورته کوي زه ستا مزدور یم زه خدای نه یم مزدور به دونه ښایسته وي نو الله پاک په غږ پرو کې شیخ مو نه دی مانده یا رب کریم ته له موږ سره ګپه کوي زموږ یو شی نه دی مانده یو څو هوښیاران خلک چې په دنیا کې د علماو ناس دی کوله هغه خلک به راسي وله وایي ته راځئ د علماو حال وکړو دی نه یو شی راځه پټ کړي یو خاص شی نه یې راکړی دا خلک به علماو له ورشي علما به پر وخاندي وایي خو یو شی تر اوسه نه دی راکړی اصلي شی خو پاته دی دوی به ورته چیش پاته دی وایي دیدار پاته دی خدای پاک موږ ته یو شی نه دی راکړی ناری وکي دیدار الله به ورته وایي ډانټ به وري وایي که علماو له نه وای ورغلي د ابدالآباد دپاره به ما ته خپل دیداره معلومه کړې وای نن هم د علماو له برکته درکو د جمعې ورځ وي بس اوله واره به کرسی الله پاک ولګي انبیا به ناستي بیا به اولیاء ناستي بیا به صلحا ناستي بیا به علما ناستي بیا به د دیندارې طبقې ناستي بیا به عام خلک ناستي اوله واره الله جل جلاله سبحان الله د مایي او د غوایي دغه ورښکاره کوي غېږ ورښکاره کوي و جنتیانو ته کشتي به شروع سي دا کشتي چې ختم سي بیا الله سبحانه وتعالی اول واره د مایي اوري کنه او د غوایي د ینې کباب الله پاک ګرد جنتیان ته ورپخوي هغه به ورکي د مایي غوښه ولې ورکوي مایي ګناه نه لیدلې هغه په سمندر کې دننه دی الله پاک له ګناه ډېر نفرت دی اول واره به دا ورکي چې ګرده دا وخوري ماړه سي بیا به الله جل جلاله 80,000 د نور پردې به لرې کړي ګرد به الله پاک وي لکه د 14 سپوږمۍ ته چې تی ګورئ یا لمر ته چې ګورئ نبي علیه صلات وسلام تی چې لمر ته ګورئ یو تر بل پټېدی سي لمر هغه صحابه ورته ویل نشي کېدلی الی رب ناظره ګرد به رب کریم ته دا رقم وګوري تنویر صاحب رحمت الله علیه لیکلي دي وایي دا دیدار به څو عمرې سبحان الله دا دیدار به پر 1,00,000 کاله 1,00,000 کاله به موږ والله پاک ته دا رقم ګورو تنویر صاحب وایي والله څوک به سترګې نه ورپوي په 1,00,000 کاله کې او له اخوا به د نور دوړې را روانې لکه موږ باندې چې دوړې را روانې پر موږ پر مخ پرېوځي پر ژیره پرېوځي دغه رقم د نور دوړې به را روانې پر د انسانانو به د الله جل جلاله د نور دوړې پرېوځي دی چې بیا 1,00,000 کاله بعد خپلې بیبي له ورسي هغه د ده بیبي به ورته وایي ته خو به خدای نه یې تا څنګه ښایسته شوی نو که سړی د ښایست له وجې له چا سره محبت کوي تر الله ښایسته ذات چیرې او دویم که سړی د کمال له وجې د الله سره محبت کوي چې په دې کې یو کمال ښه انجینیر دی ښه ډاکټر دی ښه پایلټ دی مثال ښه ساینسدان دی ښه قاری دی ښه عالم دی یو کمال پکښې دی ته راته ووایه د الله سبحانه وتعالی او اخوا ته به غټ کمالدار ذات چیرې په ما ته کې څه کمالات ښکاره دي دا ګرده د الله دی
که رحم را پکښې دي دا د الله جل جلاله د رحمت دغه دی سایه ده. د دې دی مثال، د دې دی مثال یو سړی سل اندارې دا ته راولګو کشني کشني دونه دونه سړی ورته ودرو سل ځایه ښکاره کوي، سل ځایه. الله سبحانه وتعالی دغه رقم رحم دی ما ما ته انداري په ما ته کې الله تعالی ښکاره کوي، په ما ته کې هیڅ کمال نشته، کمالات ګرده د رب کریم. ذکر خو الحمدلله تمام تعریفونه الله لري دي. ولی تعریف خو ته د چاغه پر کمال کوي، کمال څوک لري نه، هر کمال کلري هغه برته د الله تعالی. ما تا که موټر جوړ ښایسته موټر جوړ زه انجینیر یم کنه، په موټر کې چې کوم ښایست هغه اصلي کمال خو د انجینیر دی، د موټر څه کمال؟ الله پاک زما ستا انجینیر دی، ما ته جوړ کړي، که په ما ته کمال دی په دې کې زما ستا څه کمال دی؟ دا کمال خو په حقیقت کې د الله سبحانه وتعالی. نو که سړی د کمال له وجې چا سره محبت کوي تر الله کمالدار ذات ستا. د الله تعریف دا دی والمستجمع لجميع صفات الکمال، الله غ ذات تمام صفات کمالیه پکشي. زما استا قدرت محدود دی، زما استا علم محدود دی، زما استا بصر محدود دی، زما استا سمع محدود دی، ما تا نه دی تر دا دیواله واخواته نه وي. الله بصیر ذات دی. الله اکبر. یو ذره د په کائنات کې نشي زم پټېدلی. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. الله وإذا د المرغ رنده چې رایلسي دا یوه ذره دا لمازه په کائناتو کې نشي پټېدلی. زه یې وینم څونه بشیر ذات. زما ستا بصر محدود دی تر دا دیواله وخواته نه وینم. الله په ټوله کائنات کې یوه ذره ځین پټه نه. سبحان الله. صحابه نو دون حیا پر غالب و د خدای د صفت دون یقین و الله اکبر چې الله موږ هر ځای ویني چې بول تلل ډیر و په تکلیف و چې څنګه فرج لس کم الله می ویني چې غسل به کوي ډیر په تکلیف و. بل ورځ نبی علیه الصلاۃ والسلام لراله والموږ الله ز ډیر حیا راځي موږ څنګه بولی وکړو بولی به نه شوی کولای د خدای له شرمزه حقیق نبی علیه السلام ورته الله دې په پرتاګه کېم د نه ویني. الله جل جلاله ما ته ارزوی ویني. بصر ادار کم دی، سمع ادار کم دی، علم څنګه علم دی. اوه الله وما تسقط من ورقه لا يعلمها الا هو. په ګرد دنیا کې دا شپانه نسته چې لچیز ما به اجازه په ګرد کائنات کې د اولی کنل دا کشنی خصمانی واخی تر جبریل پوری پا ایچ آسانن نوزی نوزی چی تر چو پوری اللہ زی سآل ونکی ننوزم اللہ وی ننوزم ویس راوزم اللہ وی راوز کما جا اللہ ورطل بس ختم سو لجبریل تر کشنی خصمان پوری. دا څنګه علم دی سبحان الله، څنګه قدرت دی. ما تا دا یو اچھا تاچو او نو اشرګری دی نو یو کیسه ده نو یو دنده ده نن چتا چو نو ازبکانې راویستلي هزارګانې راویستلي نو دېګونه د بریانۍ د پخوي نو کیسه ده څه کیسه ده نن چتا چی رب کریم دا دونه کائنات چت واچوي ما دې ورته ویل کن چته پسه بس فیکون په یو سکند کې اسمان پیدا شو. الله وایي زما دا رقم قدرت تی کشنی کشنی کار کوي ګرد د باخته است ته زما قدرت ته وګوره څونه عظیم قادر ذات یم. معیز دی دی، مزل دی دی، محیی دی دی، ممید دی دی، مرگ دی را کوي، ژوند دی را کوي، عزت دی را کوي، ذلت دی را کوي، قدرت د ده تام دی، علم د ده تام. که تا دی وویل ان الله بكل شیء علیم، الله وایي په هر شي خبر یم. که ما چې تا دی وویل چې دغه شی دی خدای نه دی په خبر کافر سوی ولې د خدای جل جلاله ته دی جهالت ثابت کړي. په ګرد کائنات کې یوه ذره د ده تر علم د ده تر قدرت نه وځي. قل اللهم ورته ووایه ای نبی ووایه دا خلکو ته مالک الملک ای د بادشاهانو بادشاه تؤتي الملک من تشاء وتنزع الملک ممن. عجب ذات دی. یوه ورځ دې راواخلي دلته دې پر منبر کښېنئ رب کریم الله اکبر بادشاه دي کې د ملک ګرد د بادشاهي ستا په لاس کې ده وتعز من تشاء یوه ورځ عزت درکړي بادشاه دي وتذل من تشاء بله ورځ دې په جیل ومنډي بیا د دنیا بې عزت ترینه انسان ته یې موږ یې نه وینو په پاکستان کې
یو ته عزت ورکي بل ته ذلت ورکي یو باچا کوي یو مسکین کوي یو څه رقم کوي یو څه رقم کوي دا ګرد د رب کریم قدرت قسم په خدای کې دی باچا کویم دی او کدي ذلیل کویم دی توتی الملک من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء لچا باچی یاقی و چاتی ورکه و تعز من تشاء و تذل من تشاء چاته عزت ورکه چاته ذلت ورکه بيدک الخير والشر خیر و د شر د ټول شیانو مالک ته نا جوړی را وستون کیته نا جوړی بیون کیته مسکینی را وستون کیته مسکینی بیون کیته الله نبی ته ماته دار کوم وای تورج الليل في النهار وتورج النهار في الليل شپره وستون کی ذات زم روز را وستون کی ذات زم وتخرج الحي من الميت لاغیز چرګ درته پیدا کوم لچرګ اگی لمړ ژوندۍ لژوندیزه مړی انک علی کل شیء قدیر ته پر هر شی قادر تر تو در رب کریم نما سوا دون صفات کامله والا ذات پر ټوله کائنات کیستا کسړی د کمال وجل چا سر محبت کی نو خو الله وړ دی کده جمال وجل چا سر محبت کی نو خو الله وړ او کده احسان له وجل چا سر محبت کې نو د الله نما شوا بچا ډېر احسانات را سر کړي ما بل وستي ته مثال درک یو سړی دا وک ول ما د اسمان ستوري حساب کو سر وایم کده یو سړی ول ما ډبري اسمار کې د ګرد دنیا دا وایم یو سړی بیا وایي ول ما د ګرد دنیا درخت اسمار کې ټیک یو سړی ول ما د ګرد دنیا د درخت پاڼې سا کې ټیک یو سړی ول ما د ریګو زری اسمار کې ور سر وایم نه ټیک که سړی ویل چې ما د خدای نعمتونه شمار که درواغ وای وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها الله وی پر هر سړي چې کوم نامونه او نعمتونه کړی دي د چا پلار نه شي حسابله د ریګو ذریعہ بشمار کې زما نعمتونه نشي شمارل زما نعمتونه نشي حسابله ماته ته ویل خلیفہ د استرګ کې 12 لک بل پدې شپږ لک پدې کې دي شپږ لک پدې او ار بل خپل تار ورغلی او په دې تار کې 24 غنټه کرنټ لري دا کرنٹ گرد دروز دا بلپ لو روان رب کریم رب دی گرد دروز و دا تارو تا متوجه دی پا دی که کرنٹی لکی که رب کریم لماش دون خوب ورلی ما تا گورا ماش دا طرف دا گرد دی دنیا انسانان بڑان دیس 24 گھنٹے زما و سترگو تا متوجه دی زما و زبی تا متوجه دی زما غژو تا متوجه دا گرد کائنات تا رب العالمین دی کنا اللہ وی ظالمہ زما رقم انسانات لتا سر چا کری زه خالق حقیقی یم نو که د انسانات وجه سترات وای تر رب چا ډیر شر اثر کړي که د کمال وجه سي د خدای نه ما سوا تر خدای جات کمالدار ذات څوک که د جمال وجه سي تر خدای شایسته څوک نو که د شایسته وجه محبت کوي الله یې وړ که د کمال وجه محبت کوي الله یې وړ که د احسان له وجه محبت کوي الله یې وړ او که د قرابت له وجه محبت کوي چې خو زما ورور دی ای زما پلار دی ای زما قریب دی خدای خو نه زما پلار دی خدای خو نه زما ورور دی خدای خو نه زما خور ده خدای خو زما یو قرابت نسته ورسره نو زه د قرابت له وجه له دې سره محبت کوم الله وایي زه تر دا ګردو در قریب یم زه تر ګردو در قریب یم څنګه الله وایي نحن اقرب الیه من حبل الورید تر دغه شارک زه تا ته در قریب یم مور پلار تا ته تر شارک نه دي در قریب تر بور تر شارک نه دي در قریب ورور تر شارک نه دي در قریب الله وایي تر بیا څه وایي وهو معکم اینما کنتم چیرې تیاس زه دا ته رایم د سره زه در سره یم له هر یوه مور خو له تا سره هر ځای نه پلار خو له تا سره که تلې ټرین ته ولاړ سي یو قریب له تا سره نه الله وایي هلته هم در سره یم په هر ځای کې چې یې په هغه ځای کې در سره یم الله له ما او تا ګرد سره نه جلا کېږي ول که درې واس څلرم مو زه یم که څلور واس پنځم مو زه یم که پنځه واس شپږم مو زه یم دی سیکنډ دی منټ تاله په زندګي کې نه راځي چې د یوه سیکنډ دپاره زه در زه جلا سم 24 غنټې زه در سره یم تر خدای موږ ته قریب څوک نو اوس بیا درته وایم که د جمال له وجې محبت کوي الله یې وړ دی که د کمال له وجې محبت کوي الله یې وړ دی که د احسان له وجې محبت کوي الله یې وړ دی که د قرابت له وجې محبت کوي الله یې وړ دی نن خدای دې موږ معاف کړي پر معمولی جمال الله له موږ پاته مازی انجلۍ مې تر نظر ښایسته سو خدای راځه پاته دی دغه په جمال پسې اخته وي نو خو غټه بې عقلي د خرطوبي ده که مازی چا ښه راسره وکړل بس موږ دستي خدای پر ناراضه کړو
کمال په چا کې معمولی کمال ول دی، معمولی کمال مې پکې ول لږ کښنی سیاسي میاسي و دی بلا و که نه، بس لمر د خدای پاته دی، بس بیا په ده پسې ځغلو د ده په محبت کې ډوبي، الله رازه پاته د خپل قریب له وجې لمر د ماینې له وجې خدای ناراضه کوو، د زوی له وجې ناراضه کوو، د ورور له وجې ناراضه کوو، د تربور له وجې ناراضه کوو، د هر چا له وجې ناراضه کوو. نو خو بې عقلي د عقل نس ځکه خو چې الله ناراض چې عقل واخلي. عقل دغه دی اخیستل چې د ګرد دنیا محبت پر تا غالب دی، د الله محبت